یو بیماری خطرناک ده په انسان کې چې هغه د انسان د پاره د لوی طبعي ذریعه ده چې هغې ته کبر او غرور وایي. ځان لوی ثابول او بل انسان د ځان نه ښکته ګڼل، ځان د لوی طاقت خاوند حسابول او نورو خلکو ته سپک ګوکتل، دې انسان ځان په دوکه کې اچولی. دا ډېر لوی خطرناک جرم دی. کم انسان چې په غرور او تکبر کې مبتلی دی، د خلکو هم بدی شي. ظاهر کې خو خلک یریږي تی، ظاهر کې خلک به قدر کوي، عزت به کوي، یریږي به تی، خو چې خواشي مړوي داسې فرعون دی وایي. دا مونږ اورو په خپله مړه داسې فرعون دی چې لږ تی خواشي مړه دته ګوره، دی وجود ته ګوره، دی غټو غټو خبرو ته ګوره، چې لږ تی خواشي مړه دته ګوره، دی غټو غټو خبرو ته ګوره، دی مخ ته ګوره، خاندي وپورې خلک سپک وته ګوره. کائنات د الله ځمکه آسمانونه او چې کم فرشتې دي هغه هم ورته د ذلت په نظر ګوري، سپک وته ګوري. او دا انسان په دنیا کې هم د خدای دشمن دی او په آخرت کې هم د خدای دشمن دی. ولې د خدای دشمن دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: الکبریاء ردائی والعزمۃ ازاری. حدیث قدسی دی وی قال الله عز وجل، الله فرمائی الکبریاء ردائی والعزمۃ ازاری، چې لوی د ذات او لوی د شان دا زما جامه ده. د انسان دو جامې دي په خوا به عربو یو د ځان نه د کمیس په ځای تاوه او هغې ته به ردا وی، بل به د پرتوک په ځای تاوه او هغې ته به ازار وی. اوس هم چې څوک حج ددي دا دوه صادره دی، حرام ځان نه تاوئ. مون خلق کمیس اچ او پرتوگ اچ، نو الله وای کہ الله خدا جامع زمون محنم جامو ته محتاج دی، نه زمون پشان جامع چي. خو هغه د محاوري په بنیا الکبریاء او ردائی والعزمۃ ازاری، چې لوی د شان د ذات د صفت دا زما جامع ده. فمن نازعنی فی واحد منهما، چا ما سره په یو جامه کې ځان دا دننه کو ما سره جګړه کوي، ادخلته النار اور ته به ذلیل ور دننه کوم. او یو بل حدیث دی، په هغه حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ذلیل او رسوا به کم دا سړی دی، دې کې خرازی ادخلته النار، دا سړی به اور ته داخله کوم، اور ته به ومنډم. او بل ځای کې فرمایي کې زما جامه کې ما سر څوک ځان را دن نه کوي، لوی کوي او قبر کوي، زه به رسو ذلی لګم. پر زما رونو خفه کېږي ما، اوس هم ډېر خلک زیارتونو سره زمون دا لوبې کوي. یو زیارت راځي د بادو بابا نه، د بادو باسي رسړي نه بادو باسي، دا بل زیارت دی دا د سترګو سپیشلیست دی، چا سترګې خوږ دي دله به ځو خورې برالو سترګو پورې مګو سترګې به جوړېږي. دا بل چې دی دا د دردونو سپیشلیست دی، ډیګري په دې کې اخیستې ده. دا خپې باندې درد دی، دله به لاړ شي خوره به راوالي، په خپو به ومږي، خپې به جوړې شي. الله اکبر.